بسم الله الرحمن الرحيم ګران قدرمن پتون کور سره اس پی ټریبک سوات بادشاہ حضرت خان موجود دی اس پی سی ویلکم ټو شو دا راته وایي چې د سوات ټریفک یو لوی جنجال پوره دا څنګه یو دی د پاره منیجمنت کو څنګه کمیټه یعنی تشکیل کړی دا ټریفک یو راهی راست په دون لګو ورځو کې څنګه راوستو پلانینګ سره مزید مهرباني سویل بچا یو ځل به ستاسو راتګ نیرمن بیسیکلی زمونږ په وطن کې یا زمونږ په علاقو کې یا زمونږ په محکمه کې یا زمونږ په چار پیچل کې مونږ همیشه یو ریفرنس ورکو چې کار مشکل دی یعنی مونږ همیشه په بیک پټ ځو چې یاره دا کار ډیر ګران دی دنیا کې یو کار هم ګران نشته هر کار آسان دی خو چې ته مخلص یې تاسو د ټریفک منیجمنت خبره وکړه زمونږ سوات کې چې کومه خلکو ته یا ملکن ډیویژن کې الله تعالی کم فیسیلیټیز ورکړي دي هغه دي ان سی پی ګاډي دا د الله تعالی یو نعمت دی د خلکو له خدای پاک ورکړي دي اوس دا بیله خبره ده چې د الله تعالی چې کوم نعمت دی زمونږ راکړي دي د هغه نعمت نه مونږ فایده په کومه طریقه دي زه به تاسو ته د دې په حواله سره خبره وکړم چې په نورو ملکونو کې چې مونږ کله ډرایوینګ کوو نو هارن نه دی هارن بجاوهل نور خلا پریدا چې هارن بجاوهل هم بذات خود په خلکو بدلی زمونږ علمی عدل ته دا چې مونږ هر سیز د خپل انفرادي پیدې د پاره استعمالو لکه زه به تاسو ته ویم چې په مینګورې بازار کې چې دکاندار سار راځي نو دی چې څنګه شټر برکوي نو اولنی کار یې دی چې دا مخې ته ځای کوپایي کړم یعنی هغه ځای باندې سامان کېږدم چې په کم ځای باندې د خدای پاک مخلوق ځي نو د خدای پاک د مخلوق الار دی بندگی او سامان دا ولی په قضیه کې کی دي یعنی د حکومت په روډ باندې سامان کی دي د چې د شاته دکان څونه کرای ور کوي دا غي دوام راځي د سرکار قبضه کی و چې دې دا ځې قبضه کی نو به چې کله زرا زما یا تر ازې نو زما سره مګاړې دي وز د خود شه سودا اخلا ما د په خپې میغ دا کیږي بل لري نشم درولې نو د دې مخې ته ودرومه نو چې د مخې ته دکاندار مخې ته غاړې ودروم نو به مولا کوم چې مو ته غپ لګو به په غپ باندې شروع وکړو نو شاته را پسې بل دکاندار هم غاړې ودرې نیو هغه تر ته مدریږي دې تر ته مدریږي د روډ کیپاسټي ما غنه د چې کم پکار دا یعنی روډ هم تنگ دی دې دوران کې چې ټریفک والا زمنګ هلکار راشي او دې دکاندار ته وي چې اجي شپ دا غاړې نو هغه ته وي هغه مخامخ چې ولړ دیغه نه ني ړوند دي هغه ولې نه لري کې به چې غریب لړ شي هغه مخامخ ته خبرو کې چې رجی ته دا غاړې اخوا کا نو هغه وي ولې هغه نه ني ړوند دي او دا دو مسلمانان چې دي دا درې مسلمان په امتحان کې واچي چې خدای دې ته وي مګه دې ته وي مال تر روډ بنديږي د غرنګ غاړې والے چې سار راوځي نو خمردار تسبیح او سړی دې درسا په دې روډ په دې من باندې دکاندار مخې ته غاړې ودري دا دکاندار چې سماخان وینو دې غاړې ورته وي چې ته دا غاړې ختمې دا ټماټر یا دا بادرنګ نو ما زما هغه پکې کېده او شپږ زر روپۍ به میاش راکې نو دا ټولې خبرې چې راجمع کو نو دا مسلمانۍ چې ده کنه دا دې پولیس افسر دې سره تپاتې شو دا مسلمان دا پولیس افسر چې دې زما د مسلمانۍ نه استاد مسلمانۍ نه دونه متاثر شي چې ته ودرېږي مایوس شي چې خدای پاک زه کم کار وکم نو مسله دا دا پرابلم دا دی چې مونږه د خلکو په حقوقو کمپرومایز کوو دا لار د خلکو ده دا فوټپات د خلکو دی دا د 22 کروڑ عوامو دی دا روډ د خلکو دی دا د 22 کروڑ عوامو دی زما کاردار چې زه د قانون مطابق چې خلکو ته احساس پیدا کم ذمہ داری وته وخه خدا بده مرغه د بده مرغه سړی د کور چې نو خپر اغلی اعظم په منګستر ګرو باسي به تاسو خلک چې تاسو سره موبایل د سره تاسو یو تر پر رپورٹ کوي چې جی په غاړې والے را باندې کړي اوس دا تصور چې دی په دې غاړې والا دا غربت ته مونږ ته پته را زموږ وطن کې هغه سہولیات نشتا خو دې غاړې والا له هم پکار دي چې د بل په حق باندې خدا کنه چی کنه نو دغه ځکه چې تاسو له او مونږ له پکار ده چې مونږ عوامي شعور پیدا کوو عوامي آگاهی پیدا کوو د حقوق په مابله کې دا د بل څه نشته قانون دې لپاره جوړ نه قانون دې لپاره جوړی چې ستا او زما د رائټ د حق ته ډیپینډ وګي تحفظ وګي نو سهیل بچا پرابلم شته مونږ سره خلک هغه شانتا کې کوآپریټیو نه دي بلکې رد عمل د خلکو سخت دي یعنی هغه سرکاري خبره پې بدلېږي د ټریفک یو اهلکار چې دی هغه د ورځې په لزرونو خلک پیس کوي خو د بده مرغه یو شهري چې دی دا ټریفک دا چې کم اهلکار دی د قانوني خبره نه برداشت کوي دا مونږ چې ټریفک منیج کوو دا د خلکو د فایدې لپاره منیج کوو مونږ چې دا ټریفک کنټرول کوو دا د عوامو د سہولت لپاره کنټرول کوو که پرس که مونږ ټریفک نه کنټرول کوو ټریفک چې دی دا د یعنی مونږ وایو کنه چې لار چې دا د یو کلي دغه اجتماعي لکه یو پہچان دی نو بابا دې کې خلک وی کنه چې ارسه په بیلاری دی خو به په لارو دی د دې ورته کنه دا زمونږ خلکو د لختي په ځمنې هغه لا او بتره لارې تاړې ودی سپی سپ دا ته وایي چې ډي آی جی ملکان ډیویژن ناصر محمود ستیا او ډي پی او سواد شبیع الله ګنڈا پورو خصوصا تاسو
د ټوریزم د پاره یو لوی فوکس لري چې یاره سوات ته د انکم هم راشي د دې هوټل چې دي هغه دي هم ډکې شي او بیا د ټریفک روټ چې کوم دی په هغه ستاسو زیات فوکس دی چې یاره دا زو کولا وساتمه د خپل ذمواري ګڼي آیا به سیتی افریشن پولیس ټریفک سیستم ټیک کول بیا د ټوریزم د پاره کار کول دا د ډیپارټمنټ د پالیسۍ سره د کنه کتا سودا وړي چې یاره سوات کې د هریالي وی دلته د ټورست راشي او یو ښه ایمیج دی په پوره دنیا او په ملک کې ورشي ګورسول بچا سوات یو داسې اټریکټیو سپاٹ دی چې په هر لحاظ سره د هر سټیک هولډر د انټرسټ دی آی کی خو بد ټول شته تاسو د ټورستو خبرو کا زما خیال نه دی چې په ټوله دنیا کې به دونه ریلیکسیشن د بل چا د پاره نه چې سونه په سوات کې د ټوریزم یا د ټورست سره ریلیټډ خلکو ته ریلیکسیشن دی زمون ډایرکشن دا دی چې کوم خلک ټوریزم کې لاس مخکې بوزي کاغه هوټل والے دی کا هغه ټوریزم سټیک هولډرز دی کوم چې هغه ایکسپورټ ډیولپ کړي د ټولو سره زمونږ انتهایی په هر لحاظ سره کوآپریشن او کوآرډینیشن جاری زمونږ د بر آی جی لیول نه والا د آی جی پی صاحب نه ڈی ای جی صاحب ڈی پو صاحب زمونږ د ټولو نه زیات فوکس او انرژي په ټوریزم ډیولپمنټ باندې هم خرچ کیږي چې پای کې مونږ هغه ته فیسیلیټیز هم ورکو پای کې مونږ هغه ته کنسیشن هم ورکو مونږ د هغه زیات وایلیشن چې دی پایم کمپرومایز کوو چې یاره داخلك دلته راشي زمونږ مدعا امن دی امن الره دي چې کوم ځای کې د قانون پاسداری قانون تاسو ته ماوي چې د خلکو د حقوقو د تحفظ لپاره جوړل چې ستاسو حق جوړیږي یو کس ته ا ډرایور دی اصل روډ پرمټ شته داغه سره لیسنس شته اصل د ګاډي پټنس سرټیفیکټ شته داغه خپل ټیک دی هغه د قواعد او ضوابطو دا زمونږ لپاره یو موزس شیری دی دا زمونږ لپاره یو موزس د سوسایټي ممبر دی چې دې د قانون پاسداری کوي د قصړې زمونږ ډیر دوست دی نو دې لپاره مونږ هلې ځلې کوو مونږ چې وګورو د نورو زګونو په نسبت باندې یا د نورو علاقو په نسبت باندې په سوات کې مونږ د ټوریزم د ډیولپمنټ لپاره ډیر کار کوو او په دې حوالے سره دا تاسو پته کې ته ډیټا کلیکټ کې نو زموږ فارنر هم دلته ډیر زیات اوسره روان دي د دنیا فارنر راځي باقي زموږ سره ډیټا د قدیمه سایت چې دا آثار قدیمه دلته د ایواز د شینې نه کنه چې دلته کې جغرافیکل د غدی دا یا انوایرنمنټل یا سیزنل د غدی سوات چې دا 24/7/24 او پورا کال چې دلته کې د ټورستو او د ټوریزم چې نو هغه دغه ختمي ایس پی سپدا ته وایي چې کم ما دا ورېدلې د کچري د منګوري ښار ټول ګاډي روډونو تراو په دې کې به یو فوټ فاصله نه دا رښتیا او دا به څنګه بیا منیج کیږي فیل بچا ټریپ چې ده کنه دا انجینیر ټریپ چې نه هیومن ریسورس په دې کې نه انوال کیږي دې کې انجینیرینګ انوالي تاسو چې کوم خبره وکړه نو مونږه د منګوري چې کم سکوير کیلومتر دی دا 27 کیلومتر دی ټول ښار چې دا ټول روډونه راوالي نه پکې او دا وګورئ نو دا په 27 کیلومتر دی یعنی دا روډونه چې ټول کوسیم را جمع کی او هر سره جمع کی نو دا ټول 27 کیلومتر دی په دې 27 کیلومتر کې چې دا کم د گاړو پوزیشن دی دا چې موږ راوالو دا پارک ودرو نو دا پدې کې نه کیږي 45000 دکانونه دي 45000 صرف په منګور کې دکان نه په سیټي کې دکان نه دي په دې 45000 دکانونو ته چې ایورج مونږه نیم په نیمه په دې دار دکان مخې ته غاړې ودرو نو د ټریپک پلو بل زتا ته بل خبردار کوم چې دا پټ پات چې دا اکوپای کړي د دکاندار دا چې کم پیډیسټرین دی پیدل خلک دي دا را هوا ته منستر روډ ته نو ظاهري خبره ده پدې کې بوډام ده پدې کې بیمارم ده پدې کې زویپم ده پدې کې خزم ده پدې کې ماشوم ده نو چې تا د ګاډي یې په خلکو باندې اکوپای کو نو ګاډي خو به خود به خود سپیډ کمیږي نو دې سره کې ستاده کوېسچن بالکل ویلډ ده چې کدا ګاډي منګه راولو دا پارکو نو دلته بزې ختم شي دا چې کم شته ګاډي دي منګوري یعنی تا ته دا خبره کوم چې د منګوري 7 لاکه باندې را اوس په 7 لاک پاپولیشن کې د هر سړي سره ګاډي وسره ده کم دي ځکو ها د ریکشو تعداد د 45000 نه پبره ده په بره دی او په دې کې چې تاسو دا پته په دې کې هر یو رکشا په وو نمبر باندې چلیږي چې ګوتی ولا ورډې نو په غریب سړي باندې لاس چوت کړو یعنی دلته دا مسله جوړه شوې ده مونږ ته پرابلم دا جوړ شوې ده چې کله تر قانون پاسداری کې نو زیاته خبره نه کو بیا دې بي دي ما په دې غریب سړي باندې خو دې مونږ ماف کړې بیا وای غریب ته لاس واچو غریب ته لاس واچو نس په دلته را ته وای یو دکاندار یا یو ګاډي والا هغه اوګه خودي پروټي خودي ورسره لاوډ سپیکر خودي پاغي आवाजونه کوي روجه د زړونو بیماران دي د پاره سپ ټریپک کیسه اک یا سدي څه ده ګور مس یوز اپ لاوډ سپیکر چې هم دغه خبره ده خو زه ته به خبره کوم چې پرابلم ده کنه
چې ته زما د بلیم کولو لپاره یا ته زما د ډیسکریجمنت کولو لپاره یا ته زما د اجتماعي ډیوټۍ ته یا دې کار ته په هغه نظر د کتلو لپاره چې ته هم سزا لسه جوړ کړې که نه خبره ښکاره ده که نه نو ته تا سره خو بل شی نه ملاوېږي نو دغه پوینټ ته زور کړي چې جی غربت کې وجه سي او یا پلانه او هغه موټیویټ کړي یعنی مطلب زما د خبرې دا دی چې کپرس کا دا کم سړی سویل باچا ته په دې معاشره کې دننه د یو بابا نه تپوس وکړه چې بھئی ته مونځ وکړه او مې کو ما ته د سورتې پاتحې دغه وکړه داسې ورته وایي دا ترجمه نه به تاته وایي چې د لمانځه خو ترجمه نشته زموږ دقه بدقسمتي ده چې زموږ محبت دی یا زموږ دعوه ده خو شات هم چې دی نو د قانون سره واقفیت چې دی نشته یعنی زموږ یو اګنو یو داسې معاشره کې موږ اوسو چې په هغه معاشره کې د قانون نه د آګاهې په چسوالې سره خلک ځان نه خبرې اس پی صاحب تاسو په سوشل میډیا ډېر زیات مینهوال دي او همیشه تاسو په بهر دنیا کې هم خلک خوښوئ کوم والدینو چې د خپل کم عمره بچو له موټر سیکل یې ورکړې د ټرافیک تاسو ته رپورټ راځي چې دنیا حادثات کېږي د دې سره سره یوه موټر یې ورکړې دي چې د روژه ماتې نه بعد یو لوی د سپیډ او تاسو مختلفو ځایونو کې کالج کارنۍ کې کار روانې هم وکړې د دغې نوجوانانو خلاف نو د والدینو دپاره سا میسج دی د پاچا حضرت خان چې یاره دا خو دوی د ژوند د مرګ سره چې دی نو د مرګ سامان ورته مهیا کوي ګوره دا کور چې دی که نه دا د ریاست ډسک یونټ جوړېږي او د کور مشر چې وي که نه باچایي په دې کور کې یو وزیر اعظم وي یو پکې صدر وي دا بچی چې دا دوی رهیایي او حدیث شریف هم دی چې هر سنی نه به د خپل ریا ته پوس کېږي ٹھیک ده که نه اوس دا خبره چې تاسو کومه کوئ د موټر سایکلو ته نو زموږ حیران دي زموږ سره یو طرف ته موږ ته جیوینایل یعنی د ځوانانو د مستقبل سوچي د یو سړي خلاف افیار وشو دا میسج زه ټولو ته ورکوم دا افیار د ده دایمي ریکارډ جوړ شو او د ده کنویکشن چې دی د ده کنویکشن د ده دپاره که دی پی ایچ ډي کوي او که دی غټ تعلیم کوي که هر څه چې کوي نو دا سزایا بي چې دا د په لار کې یو لوی رکاوټ جوړ شو لہذا که موږ قانوني کاروایي کوو د دوی خلاف پرچې ورکوو د دوی کرمینل ریکارډ جوړېږي هغه دور ختم شوی دی اوس شناختي کارډ یونیورسل نمبر دی نو زما خو یو دا میسج دی د تعلیم یافته خلکو ته چې بھئی یو ډرګ شو یو چې دا کم تاسو ون ویلنګ شو یا نور داسې کرایم شو د دې نه ځان ځکه وساتئ که ته خپل ژوند جوړې نو د دنیا او د آخرت پیدرې په دې کې ده چې څنګه به موږ ته د کرامین کاتبین خبره کیږي او زموږ په مکمل عقیده ده نو په دې جدید دور کې زموږ دا عقیده نور هم مستحکم شوه چې بھئی ستا ریکارډ جوړ شي نو هغه په یو یو ایس بی کې سیو وي په یو سرور کې سیو وي ته بیا هزار ځل وایه چې دا جرم مانه دی کړی نو زموږ شاتن خطر نو زموږ ټولو خلکو ته دا میسج دی چې اول خو د موټر سایکل سره مینه کول چې دی دا به ذاتي خود د دغه سړي د ژوند د تباهۍ یو سبب دی او د دې اپورټ کول چې دی په دې وس دور کې دا دغه سړي د خپل جیبي خرچ مطابق چې دی نو دا نه منم زه یو پولیس افسر یم زما نه تپوس کې زه چې دی د خپل موبایل دغه نه شم اپورټ کولی دا خرچه ایم بی شو یا دا هغې چې دی نو مطلب دا دی نو دی بیا د موټر سایکل په دې مهنګایي کې 300 لیټر به 300 روپۍ باندې پټرول لي هغه څنګه اپورټ کوي بیا دی د خپل د موبایل بیا دی د خرچې بیا دی د مستۍ بیا په دې بازارونو کې د پراټې او دا ښکته پورته ګوره د ژوند اصول دي یو ضابطه ده یو ټایم ټیبل دی د هر چا خپل خپلې ذمهداري دي د مور او پلار خپلې ذمهداري دي سوسایټي چې جوړېږي نو دا د مور او پلار یعنې د کور نه دغه ځینې سړی راځي موږ وایو که نه د ښه خاندان سره تعلق دی د ښه خاندان مقصد دا نه دی د سړي کردار ښه دی څوک د چا پیسې ته نه ګوري که نه نو زما میسج دا دی چې په بار باندې کم خلک وخت تېروي په خپلو بچو نظر ساتي کم از کم د یو شیډول دی ولې جوړ کړي او په خپله نگرانۍ کې دي ساتي دا د اوس په لنډو ورځو کې اختر خوشحالیانې هم دي د اختر په شپه هم بیا سلینسرې د موټر سیکل نه لرې شي هغې چې دی یو ټټره هټ جوړي مینګوره ښار اسې هم چې دی ګنجان آباد دی د دې سره سره د اختر په دویمه درېیمه ورځ به د پوره ملک نه ټورست هم راځي تاسو هغوی له فیسیلیټیز هم ورکوئ خو بیا چې په درې کسان سوار او د مرګ سره لوبې کوي نو نن ستاسو یو زما په خیال یو میټینګ هم وشو نو څه احکامات زموږ خو اولنی پوکس دار سویل بادشاہ چې موږ خلک فیسیلیټیټ کړو عوامو ته سہولت ورکړو او د هغوی په مشکلات کې کمی راوړو کله چې زه په مشکل کې یم او تا له زه زما مشکل تا له سہولت در نه کړي نو د دې مقصد دار چې زه بیکاره لګیم چې زه څه کار کوم او زما د کار نه عوامو ته سہولت میلاو نه شي مثال کې طور باندې زه ټوله شپه یخ پاتې کېږم او بیا هم سار غلا وشوه نو دې مقصد دا شو چې یا زه کمزور یم یا دغه سړی ډېر طاقتور دی اوس دې ځای کې چې تاسو د ټریفک کومه خبره وکړه نو د ټریفک په حوالې سره زموږ میسج دا دی ټول خلکو ته چې
د ګاډی ته خاطه او د ګاډی ته کېناسته او د ګاډی کې به مخ کېتلا د دې سره سره سوچ دا دی چې زه به خړ ډرایور یم خو زه کېدی شي زمانه بل ډرایور کمزوري نو زمونږ خلکو ته دا میسج دی چې په اختر کې مونږ کمی خبرې نوټ کړي دي چې د دې نه ځان وساتي یو خو مونږ دا نوټ کړی ده چې دا تاسو چې کومه خبره وکړه چې په موټر سایکل درې او څلور سوار سواره قسم سوارلی د حقیقتن را رواني نه هیلمټي نه سي او نه سي بیا دلته د اختر شپې ورځې میډیکل فیسلټیز نه وي بیا دلته رشونه وي روډونه بني دا کیژولټي چې وشي نو د یوې کیژولټي نه بیا دومره ډیسارډر پیدا شي چې د هغې بیا کنټرول کراني دویمه خبره دا ده چې په کار ده چې د موټر سایکل په ځای باندې خلک ځان لږ کمبایند یو ګاډی هایر کړي یو ټیکسي وکړي او په طریقه راشي د ځان سره کنټرابینډ آیټم را نه وړي منشی اشیا را نه وړي بیا چې راځي چې خپل کور خپل کلي او د خپلې محلې پته او ایډرس وسری چې خدای مه کسه کیژولټي وشي نو چې مونږ دی بیا زیاتره سو یا خپل خلک خبرو یا مونږ د دوی کنفرمیشن کوو چې پای کې مونږ ته مشکلات نه وي بل دوی چې سټے کوي په کار ده چې د موسم خیال وساتي په موسم په حوالې سره ځان اپډیټ ساتي چې هر موسم به صحیح که دوی ته په لار کې څه مشکلات وي په ښه طریقه باندې په سیولایز طریقه به زموږ ټریفک پولیس ټورسټ پولیس پر ځای کې ولاړي آپریشن پولیس د هغوی نه امداد والي مونږ به دوی سپورټ کوو خو مونږ به دوی په څلورو خبرو کې نه سپورټ کوو یو به دوی مونږ په هغه خبرو کې نه سپورټ کوو چې کم د قانون خلاف دی مثال کې طور باندې یو سړی دی هغه کنټرابینډ آیټم راغستی دی دویم دا سړی دی چې دی د ټوریزم په شکل کې په ټیررزم کې راځي ټیک تا په دې باندې به مونږ کمپرومایز نه کوو په دې کې به زموږ عوام تعاون کوي په چیک پوسټ باندې په لار کې په هوټل کې په سټے کې په ګیدړې کې ولې چې دا خلک دا ترخګر چې کمی ورانکاری چې کمی جیبتراش چې کمی کارلیپټر چې کمی یار دې مخونه پیدا دي نو عوامو ته زموږ به دا پیری چې د یو ښه شهري ثبوت به مونږ ته راکوي خپل ایډنټیفیکیشن خپل بزان ښیي چې دا خلک مونږ او دوی ته نقصان ونه رسوي دریم دا چې د هرې علاقې څخه خپل کلچر ویلیوز د هرې علاقې خپل ثقافتي ساقداري نو موږ له پکار داري چې زه بار نه راځم نو چې زه د هغه خلکو او مقامي خلکو په ثقافت باندې حمله ونه کړم د هغوی په اقدارو حمله ونه کړم د هغوی په املاکو حواله ونه کړم د هغوی په عزت باندې حمله ونه کړم نو دلته د سوات خلک خو مهمان نواز خلک دی د تاریخ خبره ده نو چې دې حوالې سره د خلکو سره تعاون کوي او څلورمه ده چې د خپل چارپیچر نه سړی خبري د خپل ماحول نه خبري د خپل ځان نه خبري او اکسترا چې دی نو مطلب دار هغه اکټیویټیز نه کوي چې په هغې باندې قانون هم پارکت کې راځي او په هغې باندې مقامي معاشره هم چې دی نو د هغې رد عمل بد راځي باقي نور موږ شپه ورځ به حاضري زموږ موجودګي به وي انشاءالله مونږ یو پلان سیکیورټي پلان چې دی نو هغه مونږ چاک آؤټ کړی دی هغه به بالکل انفیلډ دي او د هغې په حواله سره به زموږ کوشش دا وي چې مونږ ټریفک چې دی نو هغه منیج کړو او د ټریفک پلو مونږ ته سه رکاوټ جوړ نه شي بحرین کالام کې زی په ځای باندې روډونه لږ سیلاب خراب کړي دي خو هغې ته به مونږ په نظر کې او هلته به مونږ د ټریپ کې یو مؤثر نظام یو سیستم جوړو چې خلکو ته سهولت ملاو شي تھینک یو سر او اس پی ټریپ بادشاہ اظہر خان او د ټریپ په حواله او د اختر د شپې په حواله باندې د ټورستو لپاره یو طرف ته د سهولیاتو بل طرف ته د ټوریزم په جامه کې دلته جرائم پیشه خلکو داخلېدو نه مخکې چې دی پولیس انفارم دي نن چې دی او پراپر میٹنگ هم وشو او د علاقې د روایت په حواله باندې هم خبرې وشي مسئله بچاره را کې اجازه تر لپاره